ایرانی چارواکو د نږدې 60 ساعتونو نه پس منلې چې دغه هېواد ولسمشر ابراهیم رئیسي د چورلکې د نسکورېدو په پېښه کې وژل شوی دی. په دې پېښه کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر حسین، امیر، عبدالهیان او نور کسان هم وژل شوي دي. د ژغورنې مامورین پرون ناوخته په دې بریالي شول چې د چورلکې ټوټې ومومي. د افغانستان د سیاستوالو او واکمنانو په شمول د نړۍ بېلابېلو هېوادونو د رئیسي د مرګ په اړه غبرګون ښودلی دی. زما همکار احمد شکیب دوست دغه خبر تعقیب کړی دی چې نور جزئیات به له هغه نه واورو. شکیب جان، ستړی مه شه، په خیر راغلی. د رئیسي د مرګ جزئیات څه دي او نړۍ د پېښې ته څه غبرګونونه ښودلي دي؟ خایسته جان، سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. د چورلکې د موندل کېدو نه پس او دا چې څرګنده شوه کې ټول سپاره کسان وژل شوي دي، د ایران مذهبي مشر علي خامنهای په ټول هېواد کې 15 ورځنی ملي ماتم اعلان کړ. خامنهای د دوشنبه په ورځ د یوې اعلامیې په خپرولو سره د رئیسي په مړینې باندې خواشیني وښوده او د ایران له ولس سره غم شریکي وکړه. د رئیسي مړینې د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې غبرګونونه پارولی دي. دلته په امریکا کې پرون د دوشنبه په ورځ د امریکا حکومت ویل چې د دې پېښې په اړه ولسمشر جو بایدن ته پوره معلومات ورکړل شوي دي او د په قضیې خبر دی. خو له هغه نه وروسته مونږ په دې اکله د سپینې ماڼۍ او یا د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت نه څه نه دي اورېدلي. په افغانستان کې د افغانستان د پخواني ولسمشر حامد کرزي په شمول یو شمېر سیاستوالو لکه ډاکټر عبدالله معصوم ستانکزي او ځینې نور څیرو د ایران د حکومت او ولس سره غمشریکي کړې ده. طالبانو هم غبرګون ښودلی دی. ویل دي چې حکومت یې د ابراهیم رئیسي او دغه د ملګرو په مړینې باندې غمجن او خواشینی دی. پاکستان د یوې ورځې لپاره او لبنان د درې ورځو لپاره ملي ماتم اعلان کړی دی. د روسیې ولسمشر ابراهیم رئیسي یو فوقالعاده سیاستوال بللی دی. ده زیاته کړې چې روسیې خپل یو ملګری بللی. چین هم د چین ولسمشر هم ورته یو څه لیکلي دي او زیاته کړې چې بیجنګ خپل یو غوره ملګری له لاسه ورکړی دی. د سوریې ولسمشر بشار الاسد چې د تهران نږدې ملګری بلل کېږي ویلي دي چې سوریې د رئیسي سره په ګډه کار وکړ څو د دواړو خواو اوږدمهالې اړیکې د تل لپاره په غوړېدو وي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان رئیسي خپل ورور بللی دی. خایسته جانې، تاسو پوهیږئ چې ابراهیم رئیسي یو افراطي محافظه کار سیاستوالو چې د ایران مذهبي رهبر آیت الله خامنهای ته نږدې بلل کېدو ځینې په دې ګمانو چې د رهبرۍ د مقام لپاره یو کاندید دی، خو چانس ورسره یاري ونه کړه. د ایران د ځینو کارپوهانو په باور اوس د ایرانیانو سره یوه ډیره لویه پوښتنه دا موجوده ده چې د خامنهای د مړینې نه وروسته به د ایران د رهبرۍ مقام ته څوک رسیږي. د دې موضوع او د ابراهیم رئیسي د مړینې د پېښې په اړه یو څه معلومات ما په راپور کې راټول کړي چې په ګډه سره ګورو. انا لله و انا الیه راجعون. د ایران دولتي رسنیو د دوشنبه په ورځ خبر ورکړ چې د ولسمشر ابراهیم رئیسي او د بهرنیو چارو د وزیر حسین، امیر، عبدالهیان په شمول په نسکوره شوي چورلکه کې ټول سپاره کسان وژل شوي دي. د ایران حکومت هم د ایکس په ټولنیزه شبکه کې لیکلي چې رئیسي خلکو ته د خدمت په لار کې شهید شوی دی. د نړۍ د مستضعفانو ملاتړ او د ایران د ملت خادم آیت الله ډاکټر سید ابراهیم رئیسي د ایران د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس خلکو ته د خدمت په لار کې شهید شو. ژغورونکو د پېښې نه یوه ورځ پاس د چورلکې د ټوټو په موندلو بریالي شول. دغه چورلکه د ایران په ختیځ د آذربایجان په ولایت کې د خرابې هوا د کبله نسکوره شوې ده. مسلمان قطعا دا زمون په هیواد کې یو مطرح شخصیت و او د ځای د کول یې آسان کار نه دی. نشتون به یې تل احساس شي، خو زه تمه لرم چې خلک به د هغه ځای ناستې وټاکي چې د هغه په قدمونو پل کېږدي. هغه هڅه وکړه چې خپله دنده سر ته ورسوي، خو دی دومره چې لازمه و په خپل کار کې بریالی نه و. زه نه وایم چې ده خپله دنده سر ته ونه رسوله، دنده یې سر ته ورسوله خو یو څه کمزوری و. دولتي رسنیو ویلي چې رئیسي او یو شمېر ملګري د آذربایجان د هېواد نه ایران ته د ستنېدو پر مهال د چورلکې د غورځېدو په پېښه کې وژل شوي دي. دوی د اوبو د یو بند د پرانستلو لپاره آذربایجان ته تللي وو. رئیسي د ایران د افراطي محافظه کار سیاستوالو څخه ګڼل کېده چې مذهبي رهبر علي خامنهای ته نږدې و. د ځینو انګېرنه حتی دا وه چې دی به د خامنهای ځایناستی وټاکل شي. رئیسي د 2021 کال په ټاکنو کې بریالی او د ایران ولسمشر وټاکل شو.
ابراهیم رئیسی د رهبری کولو لپاره یو کاندید و اوس په ایران کې یو لویه پوښتنه داده چې د آیت الله خامنه ای د مرګ په صورت کې چې دای هم 15 کلن دی څه پیښیږي، څوک به راتلونکی رهبر وي؟ د ایران اساسي قانون حکم کوي چې د ولسمشر د مړینې او یا غیابت په صورت کې د هغه مرستیال د جمهوری ریاست د سرپرست په توګه وټاکل شي او په 500 ورځو کې د نوي ولسمشر د ټاکلو لپاره انتخابات وشي. اوس د ولسمشر مرستیال محمد مخبر د سکولي د ټاکنو تر سره کېدو پورې د جمهوری ریاست د چارو سرپرستی په غاړه اخیسته او د ایران د اټومي انرژي تر ټولو لوړ پوړی مرکچی علي باقری د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست په توګه نومول شوی دی. مونږ ټول دا اټکل کوو چې د خامنه‌ای د مرګ نه وروسته به د قدرت په سر لوی لانجه رامنځته شي. د دې پېښې سره ښایي دغه لانجه وارد مخه پیل شوې وي. د چورلکې د نسکورېدو په پېښه کې د تبریز د جامع جماعت امام آل هاشم او د ختیځ آذربایجان والی ډاکټر مالک رحمتي هم شامل دي. د حکومت په یوې اعلامیه کې راغلي چې دا پېښه به د هېواد په جهادي مدیریت کې د هیڅ ډول خنډ رامنځته کېدو سبب نشي او د هغوی لار به دوام مومي.